بسم الله الرحمن الرحیم د هویت بهراند قومونو ترمن سره اختلاف او کا سیاسی باجخصنه او غرهخصنه د الکترونیکی تذکرو د طرح او د فایل سره سم یو مساله چې په افغانستان کې د سیاسی ادرسون ترمن خو راز زیات اختلافات راو پرورله هغه په تذکرو کې د ملت کلمې ذکر کول وله یو مشر افغان غوښته چې په تذکره کې د افغان کلمه د ملت په توګه ولی کرشې خوښمه نور بیا ټینګار کوي چې افغان نه بلکې قومونه باید په انفرادي توګه ذکر شي دی مسالې بل اخر بهرن زیات کړه تر دې چې دلته صاف باندېیان وشولې د حکومت د نن هم دا مسله خپل موافقین او مخالفي لري دا مسله د خارې قرضی په حکومت کې راپريشه د خطرنه لاین حل پاتې ده تیره ورځ یو شمېر پراحلانو په کابل او نورو غن ولایتونو کې د احمدیت په ننګ باندې شول چې باید افغان کلمه په تذکر وکړي ځکه چې پړه ټوره پر اوسنۍ حکومت او شخصا ورسمه شر باندې چول کړي چې وګواکې محافظه کاری کې یاد هم مثلا ذکر کړي خو یو شمېر شنون کې او د ولیر سره غړي بیا د عام کوي چې دا مسله په خواره پاتې ده د غړي کارزي وکړي مثلا امند دغه په پیشل پاتې شوی ده تر څو دا حکومت له چیلنجونو سره مخ شي یو مسله دا وړه چې هغه ورسمه شر خاني ورسمه شر کارزي دا توښه نکړ او تردا چې توښه نکړ نو دواونه ویروس په توما توګه مننده په قانون بدل شو خو بزینه کسان بیا پولیسرګه کې مده لاسوهونه خبره کوي وایې کېږي چې دا په پولیسرګه کې نه د تسیوشه بیا کې تسیوشه هم د په جار سره شوې ده په هر صورت اوس دا مسله دې حتی رسیدل ده چې واقعا ډیش من افغانان حکومت ناراضه کړی دي او راست تر بري د غنلار يونونه پراخيږي اساسي مسالې دا, دا چې واقعاً 134 ته وله دغه یو مسالې چې واقعاً د اختلاف مسالې نه دا ټول ملت باید په اتفاق وکړي دی یوې اختلافي مسله باندې بدل شوې ده, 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 ده او بلدا چې د دې جنجال په کوم مخسخه وو د دې جنجان اصلي عوامل څوک دی او بلخره دا جنجال د بخښنی حکومت مخسخه را پاتې دی یا دا جنجال د وسنی حکومت په واسه پرې چا لیکري او کارا سلام وخت نوم خیر تودو او بخښنان ازمې روي سنګزای درته وړاندې کوم او دا موزات و فهم دي بخښنان کې وسېډو درېو قدرمنو منمناتم بلنور کړي د ادوا محترم منمنه را سره حضور لري د افغانستان ګند مشرق خغره سانه ګل شیرزاد او د ورزجرګي غړی خغل عبدالجبار قهرمان مدني فعال هغه مراله شنواره مرسرمل مراده پلانډ شوو کوبره سره یو ځای شي بخیر غړی خغلس شیرزاد صاحب د جنجال کوم ځای پر شو پدی به بسکو ګوره بسم الله الرحمن الرحیم اول خدای د شمشاد تلویزیون ویدیوونکو کارکونکو قهرمان سی با تاسو خپل احترامات ترته مو اول دا خو سینه چې دادی په خوانی حکومت د خبره پیدا شو د حکومت د کفایت یو پوجه یو یو هلشي مسالات په دونداره توګه حلوا په قانوني اساس کې حلوا د متنازعې کېره بدی کې دا دا داسګرا خپلې د انډیډ کارت نشه اخته کارت وې دي سړي په جند نه ده تک دی هوه ذکر بیت پکې وي دا په نورمان دړي کې لپاره پرلمان ته پرلمان کې وتا کار کړې و پرمان کې ممکن ډیر یو کس دوه کس پنځه کس نو ګوت په شمال خلک مخالفه کرا کرا دا خرس تر تر په کې ګوت دی ولس په لړ نو alternator ته شی او رغلی به خبره ختمه بو ولی په زور دې کې غو نص شې نو دا هم په خوانی حکومت په دې سالنګ سالنګ لري کېږي به حد زیات او دوه پرلمان هم پکې اگر چې پرلمان غړي وې چې نه فیصله نه شوي فیصله د روان پر چې ملت ای پی کې ذکر شي خو په د نجرابې په نوم ریک په کوم نامه باندې کوم سړی و او ورته وکيلي سولجرکسي اپ تا ما غالي دلونه مسوبه ده د خونه وا یو هغه پکې کوتي ویل دا د خلک من چې وي چې په ملي د خواته نور نه وولو دي لپاره د خلک ناشتي یته یوه په ماچا چې دا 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 ده, دا چې اوس په جنجالي محظله بدله شي او په متنظم مساله بدله شي دا توبن چې د شیو پروګرام دی او ترهره د منظم حرکت د اجرا کړه سي کړي خب از د دسي خلک په شدت مجازات شي ګور دا خپل وطن سره ټکی کولې دا په پارلمان روسا خاصه د جنجال نژیا سره وسره د ډاکټر سولسمان شاته چون د میراث پاتو چې دا یې په خوانه وته پاتې دي خو د په در کړي وا چې دا سي مشکل دی یو مشکل دی اماغه وخت کې مونکه دا ملګر مظاهره کوي غونډې وکړي دا ولسم شرحت وعده وکړه صدا مشکل حلوم خو دا مشکل به به دغه تفصیل وکړو پوس دوی وېچنه ده ته شمه نه ده ورکړه اوس زه یو پښتانه خواره زموږ په همدغه لوې لار جون کې د کابینه د ښونه کابینه غړي بیا مثلا خغلې هدی مو نور کسان هم ولا چی د خغلې کرزي نیک دې ملګری مو ولا اوس پښتانه دا چمدا کسان چې کلاغه حکومت کې دنه ولا یا کسان چې لدی باندې ولا هغه وخت ول دغه आवाज او چتنه شوغي هغه وخت دا کار پامدی توګه باندې شو سخه د حکومت کړی کار باید دس لګړي ولا هغه وخت کې نا کړی کار باید حکومت کړی وي دا هدی صاحب کنا مسولیت یې فردي دی رهبری د شش می نه نه بس مو امید خره ارت کوم چې ته هدی صاحب وکې څلنګري کړی زه هم خلک نه به شي خړی خو ته مراه بری خو دی نو هغه وکول اقداماتونه شوه په تنم ده خو زفه کوم زفه د دقیق د دقیق مله نه نه شهدي چې ما وخت دې نظر ورکړی ده کچو ملت پکې ذکر شي کچو د قوم هغه کې هغه دې پکې ذکر شي قانوني ولي دا اشتباه خو په خنۍ حکومت کړي خو خوب پات شو د حکومت تک نه دا وسلاوي شي دا وړي نه شالو ده دا جنجالیت متنازع مسله ده به ستري محکمه ته وليږي ستري محکمه په سلور باندې وکی او په دې کې مراله د جنجالي وليده په ساتي قانون په ټولوماده کلی کلی موږ سره پردا کواندې نو زمو د عوامچلا مراله جنجالي شو دا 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 د اوس په اساسي قانون دی محافظت پیسې د حق د وظفته چې دوی لو چوره دا به سره راحت لري په ساتي قانون کې مودا هغه شوه لګي سيدا جنجل به چنور نه شو د بال کړي خلک خوشاله شي خلک خدا حال نه کړل هلي نه کړل پټ پټ اغه داویډ چې د امامت وشکري دا بل موږ ناسې دا نه منډه موږ سره خبرې کولې چې توښی دا نه دا کړې توښی خو شی او په دې لر شپې تیر شي خدای په پخت اوی کې دی چاپول امر ورکړو خیر که توښی بولی او کومر نو خدته خو جنجال پو موجود وو خلک په دې خپ کې کیږي ته دا کار کې اوبو ته ته چې د وطن هوتم نوي خو به راځي وه په ایران تا او خور بورکو پاکستان تا ایست نه بتا دې وطن کې دا یو منفي یو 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 اوس دی ورسم شهر او سنین ولاسمشرم عمدن سهلنګاري کړي احساس باور بالکل عمدنه نکړي او یا رستګي نه دکړي خو غیر معنی من تا به دغه مسالې چې دي نه ویلې البته خلک دي د اساسمو ته دین بروختي وي <تصفح> په وخت کې موږ د اساسمو ته دینو په دې ارک نه واستو عمل ساسي کومې ټاوا کنه همدا <تصفح> هدي پکې او وته ویلو چې ورته د حکومتونو د جنجال په اړه خبرې کوي او څه حاله راځته وخه هه ډیره مننه بیا هم الله را به ورسوو په خو غرمان صاحب ساس نظر م دغه و چې د بخاني حکومت صحافت یوقدر پارلمان مساله واځي شیزي کسان و جنجال شوې ده دغه sene وله اوغه مساواده دغه sene حکومت چې تصویب شي ولا او دې کلاسونه شوې ده په دې برخه چې ساس نظر اخلو او ولدا چی د دې جنجال په لکه کوم ځخه ده بسم الله الرحمن الرحیم بلومړی ددون کو ته شیرزاد صاحب تاسو ته تاسو ته ستاسو تخنیک او کارول ټول تخپل نیک له سلامونه وړاندې کوم او اول د دغه تذکيره پر اهمیت باندې بحث کوم وا کوم دمره اساسي ضرورت دي د ج ټولن لپاره چې ورسته د اکسيجن او د خوراک څخه زموږ د ژوند د ټولو چارو د سمون لپاره زموږ د غویا تثبیت دي چې موږ باید پاستري رکلون څخه دا پروسه عمل وکړو ترڅو زموږ اړتلوونکي ټول موږ په یو چوکاتکی په یو سلو کې روانو دا به خیانه د کرزي د فار چې دغه مجرده مرغلي اولين کار چې پسته خوراک او چې شنګ د هوا څخه تنفسخه د ته پکارو د بیت پر دې پر وسه کار کوي کار چې دا د هویت تذکيره باید دغه شی په استلابې پقوي معیارونو باندې جوړي باید, باید, باید توزیسی وي د دغه په بنیاد باندې د وبایټ خپل ټول پروګرامونه یې راکړي وای دا په دې وطن کې معلومه ما سوی وي چې موږ ګر سره څو کاسیو څورا پکښ ګور دی چې د ښوغه مې وخر څورا کې له ونیان دي چې دیوانه خانی غمي وخرو څورا کې بي سواده دي چې دا با سوادهي غرمي وخرو څورا کې نردي څورا کې شذ دي دا ټول ضرورت ته د فکر ده دا اوس موږ په یو تاریکي کې خوځې دي موږ د 100 میلیونه د ماسيبیلو مخه تخميني د هر څه ایار کړی دي دا د شمنال لري لکه موږ چې نیم ملت شاته غورځولي دا و زماله <سؤال> هم د زماله <سؤال> ماسيبیو څخه موږ ټی تراویا ټه میلیونه هم دیرو زګای وخت د خرګوتو ماسيبه ور کوم 16 وایس 30 میلیونه یوول <سؤال> 10 <سؤال> میلیونه бустана шәгердән نوې 1.2 خدای ماسیلینم په شکیرایځه د لوړو زده کوو د 15 ملن او 8 ملن د ماشومان شته د پېچکاریور لګیدغه وای دومر دغه د تقریبا 1.35 ملن سوال نو چې یوې مور یوه پلاری د 5 ملن سوال دا چې د دې پروسه په اړه د دې بیروندی د چا نه نه دی دالمشتبل کول پکارو خو افسوس په دې حق کې سخت جپا سوي نه جپا چا کړی دا جپا هم در ټول چې ګرځي په هره سپکارو چې د ټول صوله لماغخه څخه د یبه اول دی ته مصمم شوی وي چې وروزه چې تاسو ادم د کور ژوند پر په خوښ ستنوېږم غواړم چې هرڅه په اخفا کې نه د اساني چ په کوڅه اخفاونه شرو قانون او تاسو دروسته ونه د خوند جنجل لماغزي پیل شه فل او بربنګ په استلاب باندې د امس دات څو وخت را واسطه وي د بی دولتی ریسي وي را واسطه وي د ته پکارو چې په دغه اول مرحله کې چې د مجردون دی رئیس جمهور سو د بایقدره راستا کې کار کوي دوهم رازم دی ته چې په افغانستان ټول کمني وی عاشاري ننوي ملت زما په هم پر دیر جور دي دی. زما ځان پر دیر جور دي دی. چې ټول افغانۍ تزان افتخار بولی دی, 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 دا که تاجک دي دا که وزبک دي دا که ازرا دي دا که هندو دي دا که ترکمند دي دا که بل ده دا چې مش په لوی لاس باندې د ټل مون وو په استلا باندې چې اذره خبره د وړاندې باندې دغه ځین حکیم کو چې د پروډوسر امرسته وکړو چې بعضی خلک انسانان بعضی خلک د یاد نه پامېلم خو یاد احساسات له مخې د تواصو چې هغه دغه لوی افتخار څخه انکار وکړي لکه افغانۍ موږ باندې پښتونو کې یو متل وروه پښتون افغان پښتون د جهل د وژختځي ونه وای د جهل دې واکې پښتنه ته ویل چې تا پاپلار کلمه وایم د ستیدر توی وایستا پلارې ولا کراباني وای د شیوټو مات د اسلاميته انکار ته و دراوي موږ باید اصلا ټول څه په اصول کې و خو زه و زه په دې شی په اړه چې په سل کې ننیوي اشاریه ننیوي دا ټولنه افغانۍ د ځان افتخار بولی نه دی یو تعداد پښتونونه افغانۍ تل هدا ځان میراث بولی او نه دی نور قومونه افغانۍ تنا په پښتونوتم اټلاکی افغانز موږ د ټول مشترکه وجه دا پرې ارزه خو واغده اوس په دې راز د تذکرې کې د افغان یا نه افغان د جنجال کومې پهل شو د چار اپاده شو چا دا راز هم راز هم سره ګذر ټول درته تشریکو یارې په دا اصول باندې په عمومي چوکات باندې بستر تاو کړم په بل دغه کې بیا ما سلج وخت راک پروا مې کېږي کزه وخت ذات ومنزم ما درته ویل شي نه دی پښتانې یو ته دات ځان ته هکو لري چې افغانان تل هه پښتون ته اطلاع کې او نې نور قومونه دا د حق ځان ته ور کوي چې پستلابه نه دا خبره ده افغانان تر او پشتونو پرمربوت وګني افغانان زموج د ټول مشترکه وجده مش په یو جغرافيہ کې ژوند کوچ افغانستان دی او په دې کې مختلف قومونه دي پشتون ځانته هویت لري تاجک ځانته هویت لري زر ځانته هویت لري بل ځانته هویت لري موږ پر افغانان باندې د ټول مشترکه وجده پر دې توافق سره لرو چې موږ افغانان یو او دا زین وو سمای کړی دي کته چې ابلو راز ده خلیلي خبري اوريدلي <applause> <applause> وازي په اسکنداي په اشتلا بيان وویل چې یو زموج د وطن پسا تا باندې یو په اسل اصول دي چې افغانستان او یو د قوم مساله ده تاسو به د جنال صاحب دوستوم نظر اوريدلي د دې امسالو هم نورو په اشتلا بيان دغه یو تعداد خلک زما له انده څه خځما د غځخه وای ته نور ګرامدي او په نتیجه کې په استلا باندې هغه خبره د خپل ډوډي و ګرمول ته هم زړه شکی لکه و چې موږ د مثال په ډول تاده شیرزاد صاحب سده ادي صاحب, صاحب, صاحب پاک نه په استر وکړه ماته په خپل د سوال سو چې ادي صاحب ته خود کرزی صاحب کابینټ کې ناشته د ولزیره په اړه د پارلمن ما نه غفلت وکړي د پارلمان هم په پا دې کار کې دروست اقبل کړنه اجرا نه کړل دا شی تر کابیني پورې راغلي نو چې نن دغه اساسات پښتلۍ سرګندې په هغه وخت کې هم د وخت نه وخت نو باید سرګند کړي لوي په اشتلا باندې نو زه خپل مشوره می دادم ټولو ته الحنته چې زموږ د ټولنې په دغه اساسي اصل باندې هیڅ څوک ځان تا اګنور کی چې د ځان د لپاره پښتلاب باندې دغه یو سیاسي فیګور ووبولی او دغه لار څه یو ځل بیا د ته تلاش وکړي چې څه سخت دي شې دا شې دا شې ثابت تلل الله چې ثابت دي د دې ټولنې فلسفې کې نه دی هغه ثابت دی خو متزلزل دي زکه چې داخلي خلک نه مانی اوس اوس دا دا په پښمار خلک مریضان مشد نه ونه شوو بخاني او کومه د پارلمان دا کارونه ز درته وایم ګور پارلمان کیم شاید کېدای شي د ګوتو په شمار خلګو دا کې مداخله کوي په تصویب شو کنه نه دی خو دا روسو د جلسو وېدی په دې مسله جلسو وېدی دا تاسو آرشیف ته کچیلې د پارلمان مراجعه وسی زما له اند څخه پرېشتلاب زبدي باور یم چې بالکل الته د وصول باندې شموږ دا شې حالت چې شوکلی دی اغه څه نه دی راو تل ميدان ته خبره راغله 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 ترکرځي سبب پوری هر څه د دې مسلې سره سطحي برخورد وکي ول دومرې سطحي برخورد باید هیڅ نه وکړي ووسمز ما ووسني حکومت مشوره دا دا. <تصفيق> <تصفيق> دادا چې دا د ګوتو پښمار کې دایسي یعنی بيخي په صراحت او انسانانو وشيږي چې هغه دغه اصل ته متقيد ونه وشي نور دغه جامع ټول خلک په سل کې نني وي اشاري نني وي زما ذهن پر دې جوړ دي چې د ولوزي سیاستونه کې اوسوبلګا اوسوبلګا مثلا اجرائيه ریاست په صراحت سره په دې برخه لا توافق نه لري او جنجال هم دغه د وزیر بولس مشردو اجرائيه رئیس سره مز تاس په وريدي کې دای شي دغه خپل راکټر صاحب عبد الله یوځي کېښنه وي یوځي داسر دات چې باځي او خاطه کې سړی د دو استانو د شخصی سلیکه پر اساس د یو بيشار لا د اجازه د ځند خبره کده یو جم کشینو کیداي سيد دي اصل اوس خیدا جنجل اول اوس د لار یونونه پن استاد نن هم د شاهدانو شوولایته نه غوښولاو پرونه مابل رس کابل کیو شو د جنجل اول د ماذر توړې د ترتګ لار د مسایل چې موږ دې ته لامل وو یو څوک پر استراب ان وچ و دې ته ودر وو چې هغه باید پر دې فزت باندې ودرې ماکول لارې داد چموږ هرڅه په اصول او په پرنسيب کې زه فکر نه کوم چې په دې ټوله نه کې دي هیڅ څوک داسې څوک ماته په نظر ناراضه ما باسونې کړې دي د زشتو ډیر خلګ سره مې کړې دي په اسلحه باندې په ټوله قومونو باندې کوم قومو سره مې کړې دي د مشرانو خلګ سره د ټولو زیهر بردی جوړ دی چې موږ افغانانی یو او په ډیر ټولنې کې چې ژيړې دي په جغرا피ا کې ژوند کوو امغاني د ټول د خپل ځان ابتکار بولی زف پکاتی او مشوره ور کوم ټول ترپېنو ته چې ما درته وې نه دی په نورو کومونټي څوک ځان ته د حکور کې چې دغه د افغانيت کلمت په پښتون ته اطلاکي دا وای د ټولو مشترکه واجب ولې او د ټول ګډ ابتکار یو ولې او نه ز پښتون ته د حکور کوم چې تر هغه دي ځان ته د اطلاکي چې زازم را د پردې په ګټه دی پردې په د وطن د پاره سالم نه تنه لري دا پرځ دی کې مخکې میرزاد صاحب سره پر دې موضوع بحث <متحدث> لرلو دی چې د دې وطن پراتهونکي باندې څه خبرې کوي خو زه نه قرمسم بیا هم درته راګرځم او څه څه زیږي چې پر دې نه د منټی کې په ساته نه د paramagnetic کې په ساته د دې جغرافیه یو والته د دې جغرافیه متیت بدانت سالم نه تو نه نه لري موږ افغانانو ټولو ته په کار ده چې موږ <متحدث> باید په پردې ته بلچو ته لاس ته ورنو کوو موږ په وصول او په پرنسيپ کې مخکړه تر سو داوته واحد متعدد امرسته وساته اره من کوم خبري شیل زاده شهر د لودنه چی اصلا دا مساله کاسام د پخاني حکومت سره خپاتيو پارلمان کې بجال شي وی خصوص د اوسني ولسمشره هم امدن سهلنګاري وکړل په دې برخه کې دا مثلا د حل وړ دبل دا چې ول دغه یو مساله چې د هویت مساله د د جنجال شي هل دا چې په اساسي قانون کې صراحت درې نو به ضرورت دي تڼشته چې موږ د مسله اپس متنازع ګړو بل دا دا چې کاحيان دغه سي محافظه کاری و سي د هویا سخته ردل و سي نو به خبر هم پاکستان خپل هویت د هم ایران او قرمن سيب شهر درلودره چې ټول قومونه متفق اند افغانيات باندې ویار لري یو شمیردګو تو شمیر کسان چې هغه په حساب کې هم ناراضي واغوي د چا افغانان پر وړاندې حساسیت کوي پات نو ټول قوم را په افغانستان کې افغانيت خپل ویار بولی نو دو دوی سره کوم واسونه وشوي د ټول پر دې متفق دي چې افغان او افغان افغانان د دوی همدارنګه یو شمرکسان چې حساسیت هم کوي باید برعکس کوم لور د ادرسخه چې کوم مظاهره وشي الارو نه وشوري که موندو بار د با نور هم د مقابل طرف هغه شوم او شمرکسان حساسیت راو پروي اول دا مسله چې پرلمان کې هم دا مسله جرح شوی کنه پرلمان کې پرتر د ګوت شمر حساسخه نور ټول باور لري او پر دې باندې متفق دي چې افغانان دي دغه تشمیره کسانو جاله کړی دی او دغه مسودیتي تغییر وکړی ته اول لاندې امره روبیا هم تاسو ته باسو نه دوام لري بیا هم ښارغلس شیرزاسه ولی تاسو دغه سه مسایلو ته په شدت سره لمنو هي چې د دې بایزګرځي بلچا بیلچه لاسومي بل څو کاساسیت پیدا کړی او بلغه دا وته پلشي پر پختنوب نه ورا د دې دغه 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 د ارتي تاسو د مظاهره تقسیم خلپاتو ته پریده یوه درېمه شته ماته وخره کې زړه د مشکل حالو نش په تاسو ټولو تمویل جوړ پام مظاهره باندې سره چې ټولو مددګي خلق رغلي او کابل کې ځه پزیا کنه ټول وې ونه اوس موږ مینه څلکو دا وکړه خبره ختمه ده به خدای دې مننه چې موږ دې مسئله سوې استفاده کوو دا یملی مسئله ده دې ملی مسئله کې څوڅه استفاده کولای غوښینې ملي ده هغه څه خاينې ملي ویم کار ګوند از وای کار مدريدونه دا وایي حتی سي دمت دمت نه دي کې دوه مخالفو بيدار حکومت وي با خو چې تیرش ولا اوس خو به مخ نه سي کنه یو کار غلط وشو که څه کې نه وشي اول په یو شکل د خبره تیروي چې وشو اوس خو به ورته چې ورته دي اوس مخ نه ونسه هدي دا مشكله وساله لا رشتہ دسبه اتلا نه شتا دا خو که فرزان اول ات ترشوي نه وي اوس په کې رغلي نه وي هم دا مساله به تر نه وي او په شا غاګم نه وي ترې خو زاخره لکه چې خرمه سوي زب هم جماعت خلکو په باندې افتخار کوي خو یو څل زالقيش تا چا پردي جنتان دي هغه افغانیت نمنې افکر دي غوته چوار ورکي دي تخ په میدان پک ودونو کبدیم با سوي لګل دا ول افغانیت نمنګر د وزه مثلا ولا متنازعش ولا ولا وړل روزي خو په کيزه د کتاب نده ول اول دا ول منګر دي دلته ګوره اول دغه سیمه چې ده پدې سیمه کې د تاریخي لاس درې مهم قومونه ترشه ویلې یا ملتونه ترشه ویلې یو هندکید یو فارسي یو افغان ده دا قد... زه خپل د یو پښتون په اړه خبر تکوم زه په دې کې دماسې تاریخ جغرافیه نوستي دی لوې علم نه پته جغرافیه کې <applause> خپله شبي شاګرد يم زه هم چې دا افغان نوم دای قومینوم نه دی دای جغرافیونوم دی ک کومي بحث په ټول افغانستان کې د پښتون کلی توورشه پښتون وتڅوکی هغه دغه زو پښتون اڅکړه دغه چAfghan او بیرونکو چڅوکی مخالف دغه ایجنت پرده دغه د نریچو د دیویچ زAfghan چې ما هغه خلک په زندان کې اچي کنه چی د دې دغه د پاسپورت واخلي او لار شي د ایران کې دیویچ دAfghan یم چې دای نه به په زندان کې اچي کنه چی د پاکستان ته دی لاړ شو د اروپای دی لاړ شي به په ویډیو شو دAfghan یم او پښتون نه یم دغه خبر از دوی د جغرافیه نوم دی د هین او فاست ترجمه کومه کیږي پدې کې چې هرڅوک أغل <سؤال> افغان ویلې زه پته وماس باسن کوم أغت تاریخونو کار کوي او افغان ویلې ده خدای چې ډېر د خبرې پښتنو ختلاړه ده یوه دوه پښتر موږ تقریبا اته په ساده د پښونی او سری پښتنو چې پاکستان کې دي قبایلو کې دا ټوتو کې شامل دي تربتستانا پورې خاطه په ساده نه په ساده پښتنو و کنه د سیمه کې نو خلک په پټ چېني افغانې په خبره نشي نه ده کده سی وې ام شاو باچ پاتم سفر کړي هین نرو ګرځدلو په مارګالا کې و دې دلو 640 ټول قانونونه منل هغه سره و 140 درجه پورې دی د امونه تا تاغه مرګلې شاته خور دي امکانو دی هغه په داوونه نه کوي سرې دی پاتې وې کوته دی لري پورې وا یل کی ختای کیږي خو شاته خور دي امکانو دی هغه ستاسو نه دی تاغه پورې ستاسو خوړه ده او دینو افغانستان شو ویلی پاکستان نه ورته ویلی او که خامې وي چه چه مخې د تمپراتور و چه مخني ولا ټول پښتون قوم تاغه مش په یو لاس کې وي او متید و خبره دا داغه په دې پېدو چې په دغه خاورې کې د پښتون نه پرته غیر پښتون موسیږي دا افغانم په ټوري اطلاقه او په ټولنو خو خاص په خاص یو قوم اطلاقه نو ځکه افغانستان دی دا ولې د خزرخانه په یوي زړه دا یو هغه هم ابرزه ما دا خبر کړو دا دیا لسو کال په خاني خبره ده ما اوسو کال ویلی بل دی دا دیا لسو کال په خاني خبره ده یو لیکونکی د تاریخ لري دی په پاچا د خوري نه چې بنه پاچا پښتون دي نه لیکونکی پښتون دي زه تاسو ته رحم سره چيلي کی دا ما په یو مقاله کار کوله واګه نامه ای تاریخ افغانستان او واجی افغان بیا مدي د استاد عبد الله تگی ما کتاب را پیدا کیه هغه مې سپاته کوله چې کوم دا شېم پکې ولوستو ماره په مقاله کې مرولیده زه به د کتاب په تا کې د کتاب متن ولولم سکیلی کېلي د کابل د پونتون په خوانی استاد محترم عبد الله تگی در چاپ دو مسر خویش پښتون په قولی تاریخنامه هرات په قولی تاریخنامه هرات 778 تا 721 یعنی په وسه اوه تلس او وسه یوش کې چاپ شوی پههرمان سیب د میلادي کال دی که اساري سيفي هروي ميباشد اساري سيفي هروي ميباشد چوني مينويست از نوښت هاي بعضي از قسمت هاي ان كتاب چوني بر ميييد چې در قرن 14 میلادي در قرن 14 میلادي کېره اقوام غیر پشتون افغانستان ان زمان به نام افغان مسماږیږي دا اقوام غیر پشتونی غیر پشتونی افغانستان ان زمان به نام افغان مسماږیږي دا مثلا وخت کی سیفی در مورود افغانستان صحبت میکوند کردان افغانستان را افغان خوانده کردان افغانستان را افغان خوانده از قول شایشی ان زمان چونین نقل قول میکند شینشا ده ونان په خبره کې مثبت کې وي خیره منثي وي افنان مردوم بیتنه خونی فتنانګز او شجاع هستند خاصه ان کوردان کې در خدمت من قرار دان هر کده مې ان بارستم داستان او صبر ایمان دست او پنجه در میکنن وانان را چې کس میده کو شالکی چې هغه نن دا څه خبرې دي دا اوس چرځه څه هغه دا چې دا مثلا اصلا د متنازع وړ نه د لکه څنګه رامن سوي دي هیڅ څوک دې څه همون کړنه دي او دې باندې بحث هم به کار نه دي چوس مونږ ثابت کړو چې افغان ملت نه ځکه ثابت دي کنه و پښتون ځان د نن لري هر قوم ځان د نن لري بحث پر دې دي چدار سیاسی جنجال نه چې وسره پیدا شوه دي بلدا مثلا له شا جنجاله پاتې له څوک جنجالي کوي او هله نارې دغه دغه باندې بحث کوو او تاسو چې دا ډول نو کړی یا مثلا دا چې تاسو د دې تر مخه د تفاهم په موخه هم د حکومت سره خبرې وکړې جواب مثبتو کمنفي مثبت و به چې درې مشو خراقې خبرې ته شو لاس مېشته وخت یې شو یا نه مېشته نه دقیق نه پېږم خبرې خبر شو چې په تاسو چې د ریاست باندې دغه توزیخي په مخ کټ په مخ شکل منبه بوخلي پټ شو کی چې ورو ته خو سره ودا کړو چې دا ګرام ستوري محکمته یا پرلمان ته هغه د هلاله دوه پیږي کنه قانوني لاره چې په کوم شکل الهلي نو پس راغی موږ به خلک پته چورور د شيخو هغه ته حتی موږ چې په غوړه سبات مظاهره کوو تر ماځګر موږ څنګه خبر کړي چې اوس به خبر کړي اوس به خبر کړي چورور د مشکل الهو خو چې سادهګر ماځګر شو محکم شو موږ پوره وایو چې بس خلک خبر کې سبات مظاهره کړي چې راشه بیت ودریږي هرڅ به دا او داته د څوت مخالفت کوي دا, دا, دا پر دې جنټاندی د دې وطن د دې بلدت ملت جوړونه مخه نسي دا وطن تزيقو ته بي چې پښتون شي بل تاجک شي بل زو زبا تاجک زمایي وستر کده پښتون می بلستر کده ارزاره می بلستر کده داس باورونه دي څو چ افغانستان کې اوسېږي دې وطنونه نه منی اغم خاين دي او تو چې د کوم ترمنډ یو وخته کړی په تفاوت په تفاوت په هغه قایل وي په تاسو قایل وي هغه مخاین دي درمانه کومه په شرکت به جوړو یو ملت خو بین ملت ځای په تاسو په هغه من صاحب یو خدای چې د خلک مجبور شو له اوسه چې موږ شاهدان ولو تقریبا درې کاله ورزلې د لارجون شاته ولوي دا کارونه وشوله چې خیر کلام اصل په تفاهم حل شي یعنی د س بارک څنګه رل کیږي چې حکومت یا شخص د اوسنیو حکومت ورسمه شریه اجراله دي داخله کار کړه چې اکثر عمل وخیزه کده او میلمه مسله د هویت مسله د باید اکثر منوخي نو دوی مجبور شول چې د حتره شیدا د پرني شو چې بل د مقابل طرف اساس ته وپری بل مسله تاسو مینه چې د ګوت پشمار خلک دي د ګوت پشمار خلک دومره زور وکم شو چې د اکثریت ټول نه فکرله او بل اخره ساج دوی غړا غوړو د عملی کيده دغه خوب د بدبختي په دی کې د چا د غټو شمار خلګو ځانته حق ورکوړي دي چې د دې ملت پر سر نوښت تصمیمونه ونیسي دا مشج چې د بدبختسوی دا مشج نه توانېدي چې موږ یو باصوباته ټولنه ولرو اصلي علت دا دی چې د غټو په شمار خلګو ځانته حق ورکوړي دي د قومونو په نمایندګۍ د ولستون په نمایندګۍ پيشتلای وایي در حال کې چې د نړی د روح نه جسمن نه فکر نه واغوي ته متعدي په اشتلااب نه واغه وصول ته متعدي ولې ځان ته ها کول کړی دی په اشتلااب نه دی د اغه موجزخه وجه غيږي ولې زما معلومات دادي چې حکومت خصوصا رئیس جمهور اساس ارکانو د تشمیم نه اولو اساسي مرجه یعنی تروس له حزبوري هم ذهن پر دی جوړ نو چې دی, دی دا شی توزیږي او نه دی کار د لپاره او کی ور کله او چاته نه چاته ما د ګی پروګرام ورګړیو پېستلای دا موضوع لکه شهزاد صاحب چې وویل په دې تکال کې و چې مش و دې ته یو منطقي اساسي د هه لارې رامنس تکي تر څو پېشتنه باندې دا خبره در نسیخو زده نسی نه کباب زه داجه اوسار نتا تشتره کوم یو ایران ته زتللو د دې زیدان څخه مو مشه تروانو په موټر سرویس کې سپارو زما سره وی بل دوستم په موټر کې ناشته نو پر دې لاره باندې د ایراني پولیس راپورته سوال دوه نفر ازاره ورونه د موټر په شا کې ناشته چې دا راوختل دا وی قتل وی قتل اولنی نسترګي پر دې باندې ولا کېدل بل نه دا کړې پوسول کاغذ لونه سپی د غشب شو مرونک دغه ازارګام برده خالورونی ول پلغتو لغتو لغتو د دې موټر سره 100 خل او هله بیچاره ګر بهرم دي خپلندوالته وی مالو ګور از مش په ټولنه کې څخه مات ځان حکیم دی ал د مش دغه قد لا ټول خلک په پروډیو پورې تړلي بولو شدار په ایران پورې تړلي دي دا په هغه پورې وګوره ما او تاته ژغونه کې ما او تا په مثال باندې دلته نور ډیر خلک ماست هغه ته ژغونه کې پردیز مش په هغه کې دغه ځهن لري بدبختانه دلته یو تعداد مریض خلک پستلابانه اوی دغه شیانو ته لمنوي <تصحيح> وله اغه بالکل پنيست ک تاسو ماسي بنا دا غنيست د کم چې دا کار وکړي ک دا لري نه اته وښتم زمري باندې دا شی د جاري زده کړې سره موافق نه او کې نه ده سوي د اصل د تصمیم نیولو مرجه چې جمهور رئیس دی اغه وکي نه ده چاتور کړي اغه په دې تکل کې و چې دې ته منطقي د هالو را پیدا کی او په وصول کې دا مساله حل کی دا شی اشخاص خو به خود تصمیم <تصحيح> نسی او څوبکې پېستلابانه یو <متحدث> بوی خبر وکړي هغه په خاني حکومت نقش عمر دوزه ګنګوسېم شته چې دا مسنه د دوهو خونه تقریبا په خاني حکومت چارواکي په کلاس لري ګرمي مثلا مثلا یو خانه دا اسلام علونه بلخونه غي خپل دا جنجال پرې کوي په دې ځبه نگاهې کرزي سبق <applause> قبول اورز سیاو سپید په پروګرام کې ځانته صحر برات ورک ما زنګ وای د ټلو تلویزیون ته ما ورته تل ته پوسنو پر دی باندې یو گرډی مزه مونیسي چې آیا دا ګرځي صاحب چې دا ټول څو ویل ډیر سیده چې ګرځي صاحب د ملت په برابر باندې پړدی او د ملت اول دغه خلک چې په اشتلا باید د غوټه پښمار مرز انسانانو ته چا بستر د دی برابر کی چاوی نن د دومره لوی مسایل په مورید باندې ځان تعحر کی شد یو لوی ملت پر سر نوښت باندې ا دغه خبره د نظر د هزار حک ځان تور کی د تدبیق خدام د کرزه صاحب د لاس اصلا خو کرزه صاحب دغه شیانو کې واکنه ډیر سخت دغه وچده د سازش خوایې تر ډیر هره د پوری د د خوښ او ډیر وخت په اشتलाब باندې دغه شی منفي افعال په برابر باندې بي تفاوته دا کار هغه وخت جنجالي شو کوس جنجالي شو نه کار خود هغه وخت جنجالي شو دغه جنجالي پاته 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 او څه ناکه نو خپل دعو وصوله په خپل د خپل خبرو په شروع کې ویل یو شی چې 40000 ورسه چې دوی اپټه په خپل نه دی توشې نه کې دا په خپله تاخپله ویل چې هغه قانون ګرځې پرېښتلای باید نو خدای خو ما درته ویل چې د دې وطن په حق <applause> سم ګام نه دی پورته کړی د ته دا پکارو موشته د ویا تثبیت ما درته ویل چې د خوراک او د چرشان او دراكس جندر او در جندر تنفس اوټومات اولين ضرورت دي شي کده واکند دغه ټولنی اصول ته متایت سړی وي او غشتلې چې د دې بنیاد په وښو اصول باندې کشیجدي او دته یو عدالت مخه وشي په دې ټولنی کې په جغرافیه کې و ټولنی عدالت بستر خورشي دا په کار و چې پستانه باندې دوه یاد ته فارباید مش تا په تلاش ده په اولو روزو کې په دې کې اقدامات کړي وای دا چې د خپل دیالس کال د شی پریژوي د خپل پر دې دلالت کوي چې د خپل د غوښتل چې دغه شی نورم بوین شي نورم خراب شي نورم اوس اوس د دوسنه دوسنه ولاسمشر غنې دا نیت لري دا غي یعنی هغه سره په اختلاف کې مخالفت کې هغه وخت مثلا ساس باور باندې نیت موجود نه او ځانیت شته او سوز لري دوی سره کوي انده نیشته چې ولاسمشر غواړي د ملت په خوخه کارو کړي چې دی غاړی دی را هدا پولیس ما زير پر دې جوړ دي چې شخص هم اشرب غني ذهن پر دې جوړ دي چې دغه د خلکو د سل کی نني وي اشاريان نني وي اولس متفقه نظر باید پدغه اصول باندې پيشتراب باندې پدیر پا ټولنه کې تدبيق کې او د بيستر لپاره بيستر اورټوپيډا کې ولې تاسو په یوه چې دغه لحظات د پيشتراب باندې دغه سړی د څوبراستورو چیلنجونو سره مخ دی یو ځینو پدې ارساکې پيشتراب باندې دا خو یو یو بخش د دغه د پيشتراب باندې نه خو د ملتونو د ملت سره ودريږي نو رسوال دی خپل ټولنه نه خو ما درتو وي دلته خو یې وجده ملت د ازموج مزلومیات خو به عمل شي دلته خو پردي هم پيشتراب باندې پر دې راهدا پوری ځان ته هکور کې چ په دغه مسایل کې په اسلام باندې ما درته وای ما خپل خبرو په اخر کې درته وای چې د دې جغرافيې د پاره نه د منطکي په ساته او نه د فرا منطکي په ساته باندې سالم نه موجود دی بالکل زما ذهن پر دې جوړ دی چې د فرا منطکي په ساته او د منطکي په ساته د دې جغرافيې د شمنان د تټکل کې دې ته تلاش کې چې دا کور په کورګي بدل کې او دلته د تجزیه لپاره بستر پیدا کې دا مسایل وصاحب پرستانه باندې بالکل بد وي ناراضي زبا با مشوره دای چ ټول افغانانو ته په افغانستان کې ټول قومونو د مشوراتای چې پکې پر دې تعوت سرکو چې امغانان پاتې کیجو متحد پاتې کیجو او د جغرافيہ خپل ځم د ویلو په اړه باندې متحده ساتل غواړو او پر دې باندې به کار کوو چې دا باید متحده پاتې او اسلامانو چې خپله شواله یا حرکتات چې وشواله وران تاسو چې د مقابل لوري اساسات راپری یا لا سیده د غوي به ما تاسو د مثال په ډول موږ یو راس په یو میز باندې ناشتو د افغانستان خلک ما تښتې پښتو یو متحد د ترکي چې په پشتونده جهله د وژغته دي پشتون دې کې جبران ویل چې ستاپ په لار باندې کې له ما وای د شته په ستاپ لارو mm -hmm. لا کرابدي وي دا مې مش mm -hmm. پروتونه کې یو ادي مثال مې په یو مېسک یو رات زوم په اکات ساب یو دوه نفر نه ورنه دا یو ټلویزیون ته پروګرام کې مش سره ناشته په استلابایت هغه mm -hmm. ژورنالیسټ د دې څنګه دغه د ډیر له بایکو دغه پایکو وای طاقت صاحب دې توه او اشت طاقت صاحب خپل خبره شو د یو خپل ځم کړه واغ تکرار کی په مقابل کې ابل او ټومات په اشتلا باندې د وق دی له مخې بل هدیه څه تشطالعنه کی دا چې ول صاحبغان بخنم یعنی وګوره دغه خپل دې ته زمنا سازي کوي یا استاد حضرات ما 13 مسله چې بهرن نورتزی او ولې سي عملاتونه د مشورې د لري دا هغه وخت کچيري رښتارې چې جمهور تسويمن ولې وای بیا دا په کارو چې موږ د پېښارو وارت کړی وای په ټولو په ګډه باندې او دا باید محدود نه وای Oh, بيادة, دا په دې کې 160000 راځي سب کې روان وای 160000 تاجک ور په دې سب کې روان وای 160000 په شی په دې سب کې روان وای 160000 ټول روان وای یاد د بل شد د هغه د غته د بل چې د لاست نور کوي چې د تن په اشتلام باندې افغان ات اطلاقي او پښتون ته د تمشت په کارو چې دا شی مي پراګيرني ولې وای موږ باید په شعر وارد خروي واي ول هغه وخت چې تصميم نیول سوی واي او د تصميم د اجرا په وخت کې به یاداشي دومره پرانی چې دا ټول قومونه مشترک لکه ځټ چې په دیواني باور منیم چې په سل کې نه نیوي شهري نه نیوي ټوله نه دی افغانان دی او هغه په دې متفق <متاز> دي باید دا ټول مشترک په دې سب کې راو واي حکومت په دې په یو لوي واي چې خبردار وشکوا د دې شلوې کې افغانان په برابر باندې جپا ونه دغلی دغه موضوع دغه هویت مساله د الکترونیکی تذکرو کې جنجالونه یو پختنه دا چې د دوه من انسان هم ګرځي دا جنجال اساسا به کوم څه خپېر شي چې اصلا د متنازع قابلیت نه لري د کوم ملت دی او ملت یو نوم لري او هویت لري نو دا ولا پدی جنجال شي په دغه اختلافات راوپاري جنجال کوم ځای پیر شو دویم دا چې حق اسلامونو چې د ولا سادراتو خو در شو دلای وخت و د فرصت و مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم والسلامونه کې له درنو ملمنوت او استاد تلویزیون دې محترم لیدونکو ته ورسیږي Uh, جنجال هر وخت رامنځته شو چې یو شمیر کسان uh, چې په افغانستان کې ژوند کوي uh, د افغانستان د بیرغ بیرغ لاندې ژوند کوي دوی د افغانیت نه انکار وکړ او د هغه وخت شو نه لیست اومه د uh, بي بي سي پرادیو کې چې اصلي قانون جرګه جوړیدنه هغه وخت نه د 100 زرا ولاده شو چې دوی یو شمیر خلکو غوښته چې د افغانستان نوم تبدلون وركاندي نو په کاراتو کې چې د دې په مقابل کې ډېر زیات شدید اکسل ملونه وخودل شو مثلا زمایدي چې کله چې دوی هم زاګان راټول کړی غي هم زاګان ونه چلي دي ځکه ینه هغه برکسان برابر نشول چې دو دوی په با خوخه باندې د افغانستان د نوم مسله چیلنج کاندي ام گوره گوره دا اوس کر ګوریتاس ګوري چې دا مسله یا وزه د وس نه دان نشات نه کاندي په اتا پالیسی جرګی کې ناس ځینی کسان د از دي چخل افغانستان انکار کا په داسال کې چا اساسي قانون کې وازي لیکل شي و دي د هواد هرتا بچي ده, ده هر, هر وګړې افغان بلل کی او ینه یو یو شهد چې منګ اساسي قانون ماده ده او د دین سره راځي او که بعض حکومتونو مسولینو خا ته راول او چا نه غړي وکړه لا امدن که ساهون چې دا مسله ده کې چرته دا مسله په اغوه کې او بیا په د زما هیواد داسې هیواد و چې منګ پکې پدې لا <سؤال> سوهنې نه لرلې لکه د پوښاغون د هیڅ د مشکل نه وخه افغان لیکل <سؤال> شويب کني وی لیکل شويب د یو چیلنجی مسله نه و زکه هغه وخت د استونزې نیوی ټوله ځانون افغانان ګډه لاته په افغانيت افتخار کړه او کله هم ځړت نه لوي د چې غواکي دوی به د کمبل هویت خاوندانوسی اما اوس خبره دا سې نه دا اوس خبره دا سې دی چې یو شمیر خلک د نورو په داسټربان دی خس داسې مسایل دی میدان ترچې چې احساس را احساسات راو پارهي مشکلات را منستکه ستونزې را منستکه یوازې دا مثلا د پولیسو جرګه کې کلاچومه هر مسله به چې لکت لکت اورتدقت په دې وکړ نو بدلی د چ بیا وخت د مسله یوچا خاطه تل داو حساسیتونه راپاره وليدي د اولينه مسله نه د خو زوس داسیم چدې بل خبره اغه وخت کی راولاډ شو چې تیري کابینه نه د خبره تہ ته د دینه دقت تر تو کاندي او خپوي دي چې چه کچارت د کابینه کې دا مسله داسره غلې و چې د افغان تذکره ده او په دې کې د افغانيات مسله راغلې و زه مطمئنم چې پولیس جرګه په دی باندې بحث نکيده او دا ماغه سټری دله کڅنګ چی حکومت را لګلې و خوب حکومت کې nastو کسانو سر د دی چی په دې اساس یو نو پویده خاص ثانيونه غوښته چې دا کلمه په تذکره کې راشي هغه وخت کې د ولسمش ذهنیت داسې واره چې ضرورت دی چې تاسو په افغانستان لیکل ش웨 ده په داسې حال کې چې په افغانستان لیکل ش웨 ده خو ځیني خلک ځان ته افغان نه افغانستانی وایي د ځکه چې دا غوې د افغان د هویت نشرميږي یا د افغان هویت نه مني دا په کابینه کې دا کارونه شوه bale او د داتیر کابینه ځکه د ډیر داسې یو تاریخ نه دی چې منګا غې اغینه یعنی و سپکېتا بو نو کې غوول ولول بلکې دا غشې د چې موږ پسترګو په مخ کې تیر شو بیا دا مسله راغله ولې سېجرګې ته ولې سېجرګې کې هم خناندري زښو ځکه چې ز موږ ولې سېجرګه ماشاالله په دې کې ډېر امیش ټکډای چی مسائل سیاسي کاني مسائل ناندريس کاني مسائل <سؤال> ګډواټ کاندي دا د تیر ولې <سؤال> سېجرګې مشکل <سؤال> هم په لک کما کچا ما په دې ولې سېجرګه کې خو به هي زکه موږ مشکلات زیاتې دون کې دي چې موږ د هر د مشکله په حل پسی نه ګرو اوس یو یو سوال شو چې هغه مان څه مشره وکړل چې دا جاله شوي او مثلا شو چې ولسیږي کوم د پښمار کسانو د ون هویت څخه منکر ولیا ذکر نه وخت هغه څه چې اوس د تسویب شې کړل کېږي هغه جاله شوي د هغه سند چې حاصل کې مساواده ګوري داس دې چې د قوانين کچره د ټولنې په خوخه نهي امده د پاره یو د یو پروسیجر شته چې برته د سره په غور وشي د برته د سره قرباني د خو څه د خداي کتابونه نه دي چې یو ځل نازل شي بيور کې تغييرات نشي راځي اوس خلاص شو دي مسله دا تازه چې کوم تحركات شروع شي و دي پننګ باندې دي مسله یو شمېر تحركات هم په خفا کې دي په مخالفت کې دي واقعا د حساسیتونو او صندې سومره جوړې دي سومره کورې شي پر حکومت باندې بیا فشار راوړي او حکومت ونشي کېوري چې تصمیم ونیسی ځکه دا وړه لوري به پاند وزم ما په نظر دا مسله په ټوله نه کې مشکل نه ده دا د ټولنې د اکتاس وګړي یا بلور ځما پرون فکر کړم چې د پجوک خبري ايجنسيغه دغه ولوسطه سروي ولوسطه ودې راته په جوړه پوری وچتسو 80 فیصد کسانو ول دي چې بدون د دینه چې د د قوملیکل کې کې نه ول د افغانيت مانما ا زه که دا وسو یو ډیره منل <سؤال> شوی خلک <سؤال> خبره د افغانانستان تقریبا د شپیتو زیاتو کې په صدې مهاجرت کړي او د افغان کلمي سره دوی دومره خوخي اخیشته <سؤال> عادت شې وې چې ایزور تک مستون زنه ده خبره ده چې دا خبره سیاسي شې وې ده دا خبره اوس د فشار پیو اعلی بدل شې ده فخ مستون زاده ده چې یو دول یا یو ز سیاسي خلک چې په حکومت کې د نن ناش ناستي د دې لپاره چې خپل د قدرت ولکي زیاتکایه یو ډول و وغوړي چې خپل خبرې په یو ډول ولسمشر و من فشارونه ور باندې راولي او د فشارونه نامشروف فشارونه دی او د فشارونه په دغه دغه آدرس خچدوی ننګ کوي د افغانۍ نه دوی ننګونه کوي دي دوی خو هغه کسان دل دا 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 داول داول دي دلته زو دوه دوله فشارونه کوي یو ډول فشارونه دي چې د ټوله نه فشار دی چې هغه براولیه چې زغ خپل یا طوړمه او دا باید سیاسي ماموالې باندې بدله نشي بدله شو کنه دا بدله شوي د نن سبا خدا په سیاسي ماموالو باندې بدله سره مثلا ما تاسو ویل چې یو گروپ دی چې هغه وی چې پرته د دینه چې افغانیت بکیوي باید د تذکره توزیش او باید توزیش او تاسو ګوري چې هغه څنګه کوي هغه هغه څوک چې نننګ کاندې پنننګ کې هم دوړ دولت خلق دي یو ځای غوړي چې عام را ولړ شي ودي او رحتیا غواړي چې پتاس کړه چې د افغان کلمراشي او زو فکر کمشداب برحق خبره ده دی سرزمیني هغه کسان دي چې حکومت کې ورته چوکې نه در시دال دا هم د خپل غاچ خښتو د لپاره په پا دی دولبان پولیس مشرش فشار راولي زما په نظر باید دغه خبر خبره د د سیاسي فشارونو نه او باسو بلکې دا دولسي فشارونه کړو چې دولس خبره ته ولسمشر او حکومت غاړه کیدی زکه دا د دولس غښتنه ده دولس غاړي ځانته یو واضح هویت ولري په جهان کې بنا راي کې کنه منګه اوس دا خبره ډیره زیاته اساسه شوه هم ده چې تذکره بي د دینه توزیع شو ډیر خلک بداوي وګوري منګه افغانان نو کووي اوس د دې کې بارا غلې وي یعنی اوس دا خبره چې کله دې حد تر رسیدل نو د دې کلمې زیاتې د په تذکره کې زی لازم ګرځاوه خوځما هیله د دواړو سیاسي ډلو نه داده چې دا پری دې چې دا اولس په خپل باندې اولس مشر د اولس خبره تغوګونيسي نس تاسو د فشارونو د خاطر زپه دې ډاډایم چې کچارتہ مثلا فرض مثال دغه اشخاص ته چنن راوته لیدیو د خلکو سره هم غاګ یو ځای کړي او غو مخالفینو سره هم یو ځای ګروپ دي چې اغوی هم د چاوکې د لاسه دراوډ له لپاره غوی سره یو ځای شي دغه دوړلې کددې منځنو وزي او ولس او ولسم شربوب پاتیش فکر کوم چې او ډېر بډې رخه فیصله شرزاد صاحب داس کسانم در سره شته چې واخېن سیاسي ګټه څنګه کې خاغي طرف باندې خنغېږي چې هویت نمن کړی خو تابل چې سیاسي فشارم راوړي ورته دی طرف تم داس کسان شته چې د هغه امتیازات دو چې دوی ته مدول دولتي تلاس کډو سوغدي چلند کوي او ممکنه د ولس هغه واقعي ناراح هم دسیو سبدله کړی فشار وسيله او دوی د امتیازات لپاره اول خو ولا خبره ما احساس کړې وی چې د ایترا فازون پرې لکه دا چې خلک وتی چې سیه سیما راوړل نو جوزې یو کابینه غړی چې فمن کابینه کې د ما سره پښې وی او به را شي شهر ورکړه دا پسته وی او نو ته خبره کوم پر په جله باد کې مظاهره و تادیې هیڅ پکې بیرغ ولیدو زه کل دخل کوم په سلام کړ چې زبور بیرغونه نه وروړي موږ وته چینه نه بیرغونه اخپل خلک ته وتی چې پار شکه خلګوړي په مغ شکو سره زې بیل دې چې تاسو پکې تاباله یان تاسو څه نه مې نه احساس کړی نه او دا د سچې به زمونږ دا کار کړی ته لا غږونه چالتو کی نهستو او ټول دا خبر ورکړي چې بالکل چې خلک چې غږونه به راي یو بیره مراوړي نو مرچې سپای ګم نه په شکل په دې مظاهیک ورکش او خپل دفاع وکړي دا یوه ملي مساله ده در مخوریت ته تاکو زه کډ حکومت آپاسو نو وسېګم دا مې په راوکار دي چې حکومت یو غلط کړکی او دې نه ثابت سچي برابر دا په سچې په اړه جوړيږي او اوس موږ په سونو سي پمټه ده چې دې غلط کار موږ خو نه سي حکومت پکې وټکې خپل ملاتل پولیس کې زیات کې خصوصا په مېلو کې چې هغه ولاسي او ملي ملاتل ولري دا ټول جهان کې په سونه نو سبا سبا باندې د ملاتل زیاتې حکومت سره د امتیاز مسله شوې دا خبره بعض خلکو په مشهوره حدیثه په وخت کې نه کې وو د خلک دغه شی صاف ما ټول په حدیث نه دی دله چې چیرته دي هویت په سال شو د چ په نستی زړه تخمې سال و آغ وخت چې د کرزي راغلم نو او د کرزي حکومت او منتقالي حکومت کې دغه کابل کې سیمیندارو په غوڼه افغانستان باندې په ونېت باندې او مخالفت دغه منصور کوج مېت له پېښندو او د افدرام او د فکر کوم ز فکر کوم د فدرام دستوري غوتل شو زکه دغه په غوړت په وې مدان کې کته شو لمه او منګه هغه ته ولاړو چې خپل پاسپورتونو ورکو یو امریکایي او یانګريو خو خارجیو همدا چې فدرام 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 خلکو وې ستو په بلل اړه باندې مخکي هغه قسمه سړي مرص په ته راکړه ده اته کې وته من غوا درو پلن کې خو دلته خلک راغلې په دایره وېستو په بل هر وته دغه خرجه چې کوي فدرا بل ګورم ګریم اورست دا کانفرنس شروع شو او په سرحات دغه فدرا مخالفات کوي او دا منصور هغه چې په چاول کانډي شو دی فدرا مال تلیفون وکړي د حال نه تریرامات نه زه دي او باندې چې تاسو تاسو کول در کوم رایمي بونس کیو رایمي رافرد دي جبل صلاح چې په هغه وخت کې چې امیر مسعود په قدرت وو د دغه ملګري وو او د پاتسان بانک مامن وو رایمي اوس هم باندې اوسې کلندر کې دا کتنا ماته دي افغان پیسې قبول درکو افغانم اساس څه قبول لرم خود تر چې نړیوالت افغانستان غوړم چې مخالفت کوي خدای حدید نغدري او د سیمینارو او د مخابلي ته حاضر کیږي ډیره منه پر شخص به واسه ګولاندې کاراته اوس وخت مې تقریبا پایداره رسیدلې ده چې یو معقوله حل راچاغاسې تونه نه شي کېم مساوه شاته څه چې کوم چې په خپل هغه کې واسکې قانوني کوم غل من تر غیر قانون وخت نه لرو قانوني کوم امکانات لري هغه د پکار واچي هغه د پکار واکه په ار کې زم په دي اکرم چې شاید ولسمه شادي سره مخالفتونه نه لري خوشاله په ار کې زه نه کړی وې اگر چې موږ په وخت کې اغاول وختونه کې ګور چې د عبد الله سره خبرې کړو هغه ځ افغانم افغانان د ماري څو شخص دی هغه وربال افتخار کو دا چې وس کو خلېفت کې زنم خبر ټول نه د دم د مشکلات هل کی او په کوم شکل لیدله مساله تر کی دا یو د حزب خبرنه ده د ټول افغانستان ملات خبره ده چې تاسو راته اون کې افتا معلومات موږ سره نظر په ماخلو چې مساله څنګه لري د شرایط چې اساسونه خور لري ماکول ده اساس په ماکوله اساسي د حل را ده چموږ <مريض> داغه <خالك> د ګوتو په شمار مرز خلک بار قوم کې چوو شې دا داغه شلوې هدا په دپار بلت شعرانه لري دا شی په راګرسي ابل ورسته شه د ما مثال در تراوي د خديلي خبرې تاسو خپل واوري دل دا شخون کې اشتبه معنا د آواز راپورته شي چې ځ افغانم په افغانه تفخار کوو دا شخوانکیش د شبرغان د اواز راپورتس چې زہ افغانم په افغانۍ افتخار کوم دا شخوانکیش د پون شیر د اواز راپورتس ما درته وویل چې د افغانستان په سل کې ننوي اشاریان ننوي خلک زهنه پر دې جوړ دي چې دی, دی, دی افغانנדי او افغان د افغان کلمه د خپل ځان افتخار بولی او په دې ویاړی تاسو د یو یادو مریضو انسانانو د فاروی د وې سپوجي د پارا سوي پښتون ورته ناتې هرغه وخت کچیر حکومت خدای نه خسته اول حکومت تصمیم نه نيسي اشرف غني دا کار کوي زه مشوره اشرف غني تمه داده пеښنەديم دای چاغه هم دغه ټول بخشونو سره وژغيږي چې متفق کړي او आवाज راوچت شي هم پيشلا افغان نه پکښ ذکر سي ام قوميات پکښ ذکر سي چې مش سره معلومه سوچ دلته څوک څونه دي څوک څونه دي دلته پيشلا باندې هغه فر چم سه باکه برخي وېشلې پاغه شمه یارونو دغه لپاره به ملارم اساس شخلصه کړي اغه خبره د پښلا باندې پردېدې حکومت کاروي چې کآیان نه حکومت به عام پدې کې څنګه اندازي کول <سؤال> او په پښلا باندې غوښتل چې د خپل یو یو وخت دغه به به نو مدني ځوانان او سپیر جوړو ملایانو ټول قومونه ته باید همشوره ورکو چې په هر قوم کې متاعیت خلق افغانستان ته تا متاعیت خلق را ټول سي په با ګډه باندې پروک مت فشار واچوي چې باید دغه اصل چې تاسو ټول ته متاید یاس او د ټول پر توافق دغه اصل باید تدبیر شي ارشمرس لاند فرسات لرو ا یو دا چې تاسو دغه د هم پور کړچ واقعي سیاسي کډخصن کیږي دواره خوته د لپاره چې مثلا واقعا له انحصار راوز یو مليش یو د ولز غوسی سبا د وشي حکومت لکم ځای حلاله پېکړي یو مثال چې هغه ته هم ماغم شزات ځواب ما شرزات په دې مسله کې موافقه نه یم چې دوی ول چې موږ د ګمنام سپایانو غوندره وته د ګمنام سپایانو غوندنه بلکې هغه د ګمنام سپایانو پر اساس چې کوم هغه چې ګمنام سپایانو هغه نه سوشل میډیا لرل نه پیسې په تلویزیونونو نه په واقعي اختیار کیو اوي روایت هغه خلک چې ستاسو شاته او نه افغان ملت یانو نه د کوم بل ګوند خلکو بلکې هغه افغانانو او روایت خپل احساسي وړانګه زه هم د سیاسي خواځښت غړی یم اما زمونږ سیاسي خواځک هم په دیمنس کې خو موږ نس میډیا ته خپل اکسون راويست چې دغه د دې کې میا نه یم پدې کې مختلف پریس کانفرنس سم ورک مخکدې دي نه تاسو هم د یو بيجندل شوی غند پتو مخکدې دي نه چې دا یو لاريون توزی دا یو پریس کانفرنس ته براوللې وي ټول خلک په با پیدل وی چې دا افغان ملي خبرې دي زما هیله دا, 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 دا. دا, دا چې ما تاسو ته ویل چې دغه سي لوی خبرو کې چې دا زمونږ ملي خبرې دي دا د اشخاص او د وختونو او د مخالفتونو قرباني نشي زما هیله دا چې ولسمشر دا څه فکر ونه کاندي چې والا ګوند دا د فلاني یا د فلاني خوخه ده بلکې دا د ولسمشر خوخه ده زه ولسمشر ته زما هیله دا چې دا ځارله ملالۍ خوخه نه ده دا ځان له قهرمان سبياده شیرزاد سبيخه نه ده بلکدا د افغان ولې څوخه ده چې دی یو چټرلاندی دی یو واحد هویت لاندی پټول نه دی چې وپی جندل شي منب په خپل منځونو کې په مختلفو کورنۍ او تقسیم یو ولې په اخر کې منګه دی وی لوی کورنۍ خاوندانیو چې هغه افغانستان زما هیلاده ولسمشرنده چې حتممن په تذکره کې 19 کلمه چونیو چیلنجي کلمه شوه ده او زما یو سیالي د دا دام سایگان او گاونډیان سره زویم چې دا کدا د خارجيانو دسیسې نه بالکل ورس ورس ونه منای هیلاده چې د تاتس تکید دا مزه که شي او زما هی له دا دچ د دې موقع د دغه دغه یو هیله نه هیټس ګوند هیټس دغه استفادہ و نه ک زما او باورم لری چې استفادہ شوه د استفادہ بالکل شوه زما هی له دا د چا باندې و بده ونه لګیږي ماوی له چې دا ټول مزایره درې کسه څلور کسه په سوشل میډیا کې راواته او ورونه دلته خو ماوی د زپ دغه اولو حرکتونو کې ناس ته خځ او ملته ټول قومونه ناسو ازارګان ما پکې ولید ما پکې وزبکان ولید ما پکې تاجکان ولید اغه چې په سوشل میډیا کې بیا ونلید وز د نګرغه زډیره مزایره ګړندم زد کندز ډیره مزایره ګړندم زکه چې په سیاسي نو قواری ډیره مننه کوم وخت مو فائته رسیدل مره ما چومې په ګڼم په سره وته ما د کابل مزایره ونه کړل د مادی جلال <سؤال> باټو خدانه په جلالات کې بیرونه باندې ځي په دې درمان کوم سره سره درمان کوم له درې وړ خدایمن من منوسه خه د افغان ملت غوند مشر خاله سانا ګل شیرزاد د ورزګ غړی خغل عبد الجبار قهرمان او مدني فعال د ورزګ په خاني غړی غل مننه شنواري دغه اس موضوع دا چې د الکترونیکی تذکرو کې د افغان هویت پر سر پر دا دا جنجال نه راولل شوې دي یو مشرکان د سیاسي کډاخصنه بولې دواره لور لوخه پر حکومت باندې فشار یو خدای چې دا مسأله د بخاري حکومت سره جنجال لا پاتې دغه بحث خپله شوې ده اودا مسأله د غصې د زینو د ګوتو پښمیر کسان لور جنجال شوې ده اوس دا مسأله د حکومت تپه ده د حکومت باید مسولانه برخو دوکره دوه وخت نه پاتو غوښته باید دا مسأله حل کړي خو د جبهه دواره خوا وته دی اغلی شنبه راه باور باندې سیاسي غټه خېصنهم کیږي سیاسي غټه خېصنه د سیاسي امتیازاتو د لپاره د ولسم پر سر کیږي خو خپل شیرزاد به مثلا راته وبل اخر دا چې قرمانس به باور باندې ټول قومونه په افغانستان کې تر نه نوي سننه غوښت خلک فردي باور دي چې افغانان د پر افغانيت باندې بیاړي خو دا چې دواړو خواو ته شدید برخرد او شینده ممکن حساسیت راو پړي تر بیا پاک خلاص پر سر لوري وځي